ګرانو ملګرو د فضل عظیم فرهر صاحب د ښکلي مازدیګر پیل دپاره دغه خپل یو څو شعرونه ټولو ته ډالۍ کومه چې خدای شته که څوک به مې ویشته په کاڼو خدای شته که څوک به مې ویشته په کاڼو بیا به مې هم سر لګېده په کاڼو په کاڼو ګرځم او په کاڼو سملم په کاڼو ګرځم او په کاڼو سملم دغه مې ژوند و تېرېده په کاڼو ای غم ته دې کمه کمه لار ونیسم ای غم ته دې کمه کمه لار ونیسم لکه غوړاس کې راخته په کاڼو بیا به د ښکلو چم ته چرې نه ځم بیا به د ښکلو چم ته چرې نه ځم هلته ویشتې شي میلمانه په کاڼو ساجیبه د لیونو کلی و ساجیبه د لیونو کلی و هغوی به هر سړی ویشته په کاڼو صاحبه ځان که لیونۍ ښکلو ته دروځي وله له ساته په کاڼو او د بل غزل یو څو شعرونه چې هغسې جانانه ستا تصویر نیمګړی پاتې دی هغسې جانانه ستا تصویر نیمګړی پاتې دی ټول عمر مې وجړلي ویر نیمګړی پاتې دی ورځه شپه محنت کوم بیا هم مې مکمل نه کو هار مې ترېنه جوړ نه که زنځیر نیمګړی پاتې دی خوب کې مې لیدلي مولیانو ته مې وویل هېڅ جواب یې رانه که تعبیر نیمګړی پاتې دی ما چې ستا په زړه کې کورکي لیرۍ ایښې وه ما ته یې لا هغسې تعمیر نیمګړی پاتې دی زه خو به صاحبه لا تمامه شپه شوګیر کوم ما ته خو صاحبه لا شوګیر نیمګړی پاتې دی ډېره مننه